الله زرم چگی والی او والله لازم د دنیا نه زرتو دا منبر تصویر ولی دا په کوم منبر باندې بشی خلاص ترجمه وکولا دا منبر دومره یتي دومره چړی دلې دومره کړی دلې دومره به اسری پروت نن سر ما د شیخ پانه ګلاو کوم مې لسه سو ترجمه وکړي د شیخ پانه غلی و دا غینه ته ترجمه आवाज نه راغله غینه ته قران تفسیر نه راغله ما دا غ منبر تصویر ولې دا په کوم منبر باندې به شیخ خلاص ترجمه وکولا دا غ منبر دومره یتي دومره چړی دلې دومره کړی دلې دومره به اسری والله لازم د دنیا نه مزرتور چه ظالم انسان اے قاتل انسان اے دا اللہ باغی انسان اے پا مقدس مکہ دا دنیا جہنمی انسان اے وحشی انسان اے بیدین انسان ستا پا دی وجود کی دوم رسلنو چی تا پا شیخ باندی لگ رحم کرے وے دا تا سشی دوم نا مجبور کی اغا خدا خبر کولا لا الہ الا اللہ والله العظیم کدا اغا بلا خبر وا دا اغا خود طول عمر طول زندگی دا اللہ دا قرآن دا تفسیر پا بیان اولو کی تیرہ شویدہ دا اغا خود طول عمر دا اختر نا بس بید نبی علیہ السلام دا سیرت دورہ کولا واقع بے بیان استاد اللہ رب العالمین سر دمرا نفرت دا محمد الرسول اللہ دا احادیث دمرا دشمن بی دا اسلام دمرا دشمن بی دمرا لوی غدار انسان بی دا توحید دمرا دشمن بی چې دا غي یو بیانون کې یو مدافع تا د سپو وی در دې قتل خو یو شی مونږ ته تسلی راکړي یو شی باندې زمونږ زړه هغه اطمینان خوري چې الحمدلله الله ورځ د قیامت پیدا کړی دا الله ستا شکر دی کدا ورځ د قیامت نه وي او تر مونږ رب نه وي مونږ به چا در کې چړلې مونږ به چا خوا ته تللې مونږ به چا ته خپل فریاد کولې الله تا هر څه ولیدل ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون الله وي ما تغافل غمان مكوا الله رب العالمين غافل لدي الله دار سبوري دا شي من تتسلي لكي